زما عزت مند و محترم مسلمانان دا اللہ رب العزت دیر لوی رحم فضل و کرم دے پمنگ بانی چه پتراو کی اللہ رب العزت منگتا دا قرآن کریم دا ختم دا ودری دلو او دا قرآن کریم دا تلاوت دا ودری دلو توفیق را نصیب کو پدی منیزا د خپل دغه قاریان صاحبان حضرت مولانا قاری اکرام الله صاحب او قاری جواد الله صاحب دیتا مبارکی داوی ته قرآن کریم په دې ختم منی او بیا هغه مرګری چې کوم کسان دوی پسې دې تراو کې ولاړو او دغه د اول نواخلا تر اخرانی ننانی شپی پوری دی پا دی ختم که ادره دا آغیت مبارکی دا پیش کن. زمای زتمندو دا دیر الویا دا سعادت خبر دا چه پا دی دور که کمنگ او تاسو گورو دا دور دا حق دور دی چه کم نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم دنن نصوص وکال مخی نبی اسلام فرمائیلیو چه زما پا دی امت من بداسی و دور رازی چه اغا دور دا با دی فتنو دور وی او دغا فتنی با پا اغا وقتی پا دی انسانانو من داسی را روانی وی نبی اسلام دا اغی مثال پیش کرده لکه سنگا چه دا تسبیح وی او اغی اغا تار اوش لگی گل چه دا تار اوش لگی نو تسبو دا دانه دا یو دانا بلی پسی یو دن فوراً چلی دا روانه وی و دا تار نوزی ورزیگی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی چه دا سی دور با زما پا دی امت بنی راشی دا سی دور با پا دی خلکو بنی راشی چه فتنی با دا سی خوریگی. نن منگ او تاسو گورو اغا دور دی هر طرف تا فتنی دا خوری دی رز تر رز نوی نوی فتنی دا را اوزی او اغا فتنی پا دنیا کی خوری گی پا دی دور که دا تراؤو کی ودری دل پا دی دور که دا قرآن کریم تا ودری دل او دا قرآن کریم او ریدل دا اللہ کلام او ریدل او بخطر قیسر او ریدل دا لیا دا سعادت خبر دا زمائی زتمندو پرن را تا یو کس یو مولی سیب یو ویڈیو او خود را پا موبایل که پا تراو که ختم که گی قاری سیب مخ که ولار لی اگا تلاوت که قرآن تلاوت که او رستو چه ده کسان ناستی زوانان ناستی موبایل کولاو کرده ده پا اگه که ده کرکت میش دا گوری پا جمعات زمائی زتمندو دا سمرد لیا ده خطرناک خبره ده چی یو طرف تا جمعات ده یو جماعت او بل قرآن تلاوت دا کیگی او ستا دوم را پا اغی سر مینه دا اغی کرکت سر ستا مینه دا چه پا جماعت که ناسی تبا کور که داوی چه زه پا جماعت که ما تراو تا دا ولاده ما زه ختم تا دا ولاده ما او دل تبا تا پا الموبایل کلاو کده تا با کرکت دا گوری اغا قرآن تا پری خودو قرآن که اللہ رب العزت فرمائی و اذا قرئ القرآن فاستمعو له و انصتو لعلكم ترحمون. اے مسلمانانو کله چې قرآن تلاوت دا کیږي تاسو غلی شئ او هغې ته غوږ دا کیدی غلی شئ او غوږ ورته کیدی یعنی غلی بعضې انسان داسې وي چې هغه اوری را غلی وی پا غوگی ورطا نوی نا قرآن تا با غلی ناسی دیتا با غوگ دا اگ دی نو اللہ با پتا منی رحم دا کی کنن پا ازا اتا منی منگ دا وی منگ منی رحم کون که دا نشتا منگ پا خپل زان منی پا خپل رحم دا نکو نن منگ خپل زان منی رحم دا نکو نن منگ اغا اعمال کو چه اغا اعمال زمانگ دا دی دی چه اغا دا رحم والا عمل دا ندی کچر تا منگ دا رحم والا عمل دا شورو کو رحم والکی. حدیث کے راضی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی تاسو دی دنیا والا من رحم داو کئی اسمان والا و پتاسو من رحم داو کچری تاسو پا دی دنیا والا من رحم دا نکوئی نو تاسو من ہیچری اسمان والا رحم دا نکی نن زمائی زتمندو زمان دی دنیا والا سر سمو عمل دا زمان دنیا والا سر رحم و عمل اشتاو کنشتاو
نن من کې رحم شته او کنيشته نن تاسو وګورئ رحم یوازې دا نه دی چې ته په انسان باندې رحم کوي رحم دا دی چې ته په حیوان باندې هم رحم دا کوي هغه سره به هم ظلم دا نه کوي ته به د حشرات الارض سره هم ظلم دا نه کوي ته به د ونو او بوټو سره ظلم دا نه کوي په دې باندې به هم رحم کوي که چېرې تا کې دغه رحمونه دا موجود وو نو د اسمان والاو په تا باندې رحم دا کوي او که تا کې په دې باندې رحم دا نو دنیا والو سره دنیا مخلوقات سره تا رحم دا اونک اسمان والا پتا من رحم دانه نو زمای عزتمندو چې منګه اغه اعمال کو چې اغه در رحم والا عمل وي او در رحم والا عمل لا سره چې من کله قران کریم تناسیو قران کریم دا اورو اغه په توجه سره دا اورو اغه په ادب او احترام سره دا اورو کله د قران تلاوت دا کی کله من قران دا اورو اغه په خا په ادب او احترام سره دا ادب دی د قران چې ته قران تلاوت دا کیږي ته ورته غلې ناسي ته ورته په توجه کې دا ناسي دا نه چې قران تلاوت دا کیږي او ته خپل خبره دا کوي ته ځان له لګي رستو خبره دا کوي ته خپل اغه دنیاوي قصې دا شروع کړي دي نه عزتمند تاسو د قران عزت او احترام دا ونه کړ دا خو اغه کتاب دی اغه کتاب قران کریم چې کله د دې نصول دا کیږي نبی کریم صلی الله علیه وسلم د جبرائیل علیه السلام نه تپوس کی چې جبرائیل علیه السلام ته چې کله ماته دا وحی راوړي دا په څه طریقې سره تا ته میلاویږي د اسمان نه دا وحی دی دنیا ته راځي دا په کومې طریقې سره راځي جبرائیل علیه السلام ورته فرمایي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وای و یا رسول الله کله چې ماته الله رب العزت وحی راکی او وحی ماته میلاویږي او زه پتا منه وحی دا راوړم نو په اسمان کې زلزله دا راشي دا اسمان اوخځيږي او بیا ماته دغه وحی دا میلاوي شي کله چې زه دا وحی راوړم نو ما سره او یا زره فرشتي وي او هغه او یا زره فرشتي ما سره د دنیا ته لاندې راځي وای دغه فرشتي چې ما سره کله را روان وي او د دنیا ته زره ځما دا وحی پتا منه را وړم نو دغه وخت کې دا فرشته د الله رب العزت ذکر کوي د الله حمد او د الله پاکي بیانې وي دا سي د دنیا او د اسمان په منځ کې دا سي आवाज وي د فرشتو د ذکر او د الله د پاکي بیانول دا سي بنګار आवाज راځي لکه څنګه د شاتو دا مچي چې دا روان وي او د دې دغه आवाज دا راځي وي د قرنګ په دنیا ته دغه او یا زره فرشته د وحي سره د قران کریم په وحي په استقبال کې د دنیا ته دا راځي زما عزتمندو دا هغه چې یو آیات یا یو سورت په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې نازلېږي د اسمان ناراضي په اسمان کې ورسره زلزله راځي د هیبت او د وقار د وجنه او کله چې دنیا سره ترازي نو او یا زره فرشته په دغه وحي سره جبرائیل علیه السلام سره راځي او هغه د دې د استقبال د پاره دغه فرشته جبرائیل علیه السلام سره راځي او کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې بیا د وحی نزول دا کیږي نو هغه کیفیت داسې وي چې په سخته یخنۍ کې په نبی اسلام باندې چې کله وحی نزول دا کیږي نبی اسلام بدن باندې خوله دا راځي د ګرمۍ د وجنه د سور د وجنه او کله به نبی اسلام په سورلۍ باندې ناسو نو دومره به زور د هغه د وحی د نزول به دومره زور چې نبی اسلام به د خپلې سورلۍ نه لاندې راکوشو دې دپاره چې هغه سورلۍ کې به دا طاقت نو چې نبی اسلام دا زور دا وزن برداشت کړو زما عزتمندو دا هغه کتاب ختم نن الله رب العزت موږ ته توفیق دارا نصیب دا زمنګ د پاره دا ډیره د خوشحالی خبره ده ډیره د خوشحالی خبره ده چې موږ خو په ادب او احترام سره چا ختم دا کړی وي بیا زما عزتمندو دا ډیره د خوشحالی خبره ده خو په کار دا ده چې دغه قران کریم موږ دا الحمد نه شروع کړل تر ولناس پورې قاری صاحب موږ ته ختم دا وکړه ایا موږ په دې کې دا سوچ وکړو چې دا الحمد نه شروع وشول پاول ناسا پوری پد لغا اللہ سورتو کی یو اللہ سورتو کی زمان دا قرآن کریم دا ختم اشو دا دا اللہ رب العزت دا صرفنا من ترا لگلے شوی کتاب دے آیا من پدی کتاب من سمر عمل دا کرے دے ضروری خبره دا ده چې د الحمد نه خو موږ ولناس پورې دا واورې ده دې ته ادرې دو خو موږ بیا په دې من عمل څومره کړی دی په دې قرآن کې موږ ته الله رب العزت دا څه فرمایي الله موږ ته په دې کې څه وایي بلکه د قران چې کوم په مسلمان باندې حقوق دي په هغه کې یو حق دا دی د قران کریم چې په دې باندې ایمان دا براوړي هر مسلمان به په دې باندې ایمان دا راوړي چې دا د الله رب العزت د طرف نه نازل شوی کتاب دی
دا د قران حق ته چې پدې معنی ایمان دا لار او دویم دا حق ته د قران کریم چې دا از د کول د دې تلاوت دا کول مولوی صاحب ته لارو کې مخکره شي د قران کریم تلاوت دا کول زما عزتمند دوم د قران از د کول او بیا د دې تلاوت کول دا حق ته چمنګه قران تلاوت دا کو د قران تلاوت دا ډیر کو او خاص کر د رمضان المبارک دې میاشتې سره د قران ډیر زیات مناسبت ده زکه په دې میاشته کې د قران نزول دا شوی دی شهر رمضان الذي انزل فيه القران دا میاشت رمضان المبارک چې په دې کې د قران کریم نزول دا شوی دی دې سره ډیر مناسبت ده نو چې منګه په دې رمضان المبارک په دې میاشته کې د قران کریم ډیر تلاوت دا کو بار بار درې ختمونه دا وکو ډیر ختمونه دا وکو ونن من لپاره د هر سره لپاره ټیم وي په د قران د تلاوت د لپاره موږ سره ټیم دانی چې کله قران تلاوت دا کو وې را ټیم را سره نشته بلکې دغه قاریان صاحبان چې دوی کله دا ختم کړي دا دوی سو سو زله اړي دغه درې سی باره خو ماته ته آسان کار ښکاری چې راشو موږ ورپسې رستو او درېګو هغه یو ګنټه یا یو نیمه ګنټه یا دوه ګنټه ودرېدل وي اگر اته ګران وي او دوی مخکې نه دغه سی باره دا یادی کم سه کم 30 زل 50 زل دغه سبق دوی دغه درې سی باره دا اړي قاری سي ال دې راځي او دلته ودرېږي او بیا ذات ته تلاوت دا کوي نو دا څومره ډېر ختمونه شو چې هغه ختمونه هغه تلاوت ور سره یو ځای کې دا څومره ډېر ختمونه شو دا زما عزتمند چمنګه د قران کریم تلاوت کول او بل د قران کریم حق په مسلمان باندې داده چې دې دا وګوري چې آیا د قران کریم کې الله ماتا څه فرمای دې د دې ترجمه دا از د کی د دې تفسیر دا از د کی چې آیا د قران کریم الله رب عزت ماتا دا کتاب را لګلې ده د الله دې طرف نه دا کتاب راغلې ده دا زما د پاره یو دستور یو قانون دی اوس دغه قانون او دستور چې د قران کې دې نه وځ څنګه خبرې ګما ماتا د دې پته دا نه لګي زبا ال خبرې ګما چې زه یو عالم سره کینما دا په ترجمه سره از دکم دا په تفسیر سره از دکم زما عزتمن دا د قران حق ته چې ان شاء الله دا به خو از دکو کنه د دې نه بزان خبرو چې آیا د قران کریم پدې کې دا قران کریم الله رب العزت دی طرف نه ماته یو قانون او دستور راغلی دی زه پدې منې خپل ځان پوه کما او بیا خپل زندگی پدې په طریقې منې دا شروع کما چې زه به زندگی داسې تیروم چې ماته کومه زندگی قران دا خودلې ده ماته زندگی طریقه قران دا خودلې ده چې ته به پدې طریقې سره خپل زندگی دا تیرای زه به په هغه طریقې سره خپل زندگی دا تیروم نو زما عزتمندو دا د الله رب العزت د ډېر لوی رحم فضل او کرم دی چې الله رب العزت نن موږ ته دغه سعادت شری دارا نصیب کو چې په دې تراو کې ختم او بیا په دغه ختم په دې شپه کې دا دومره ډېر کسان راتلل په دې کې شریک کېدل نو دا د قران کریم خصوصیت ته چې کله کوم کسان په ختم کې راشي او شریک شي هغه ته د ختم ثواب دا ملوي لکه څنګه یو کس هغه جمع لراشي او دنه یو یا دوه رکعاتونه یا درې تنه شي یا اخرنی رکعات لدې راورسه د ته د جمع ثواب دا ملوي د قرانګې د قران کریم چې کله ختم دا وشي او په دې اخر کې څوک شرکت دا وکي د الله رب العزت د اجر او ثواب دا ورکي بل عزتمندو د قران کریم د ختم نرسو دعا دا قبليږي ان شاء الله زبا دعا کوم یا بل مولوی صاحب دعا کوي تاسو په امین دا وایئ.